ستا په یارۍ کې سودای شوم نو لکه مزو په لاره ځم ګوتې شمارمه بیا به زما لارو ته ګورې نو ما به توبه ستا د یارۍ ویستلې وینه روجه په سرې ګرمۍ کې راغله نو جانان به وچې شونډې ګرځي مړ به شینه که دیدن کړې سبا ته راشه نو روجګۍ راغله بیا به نوي دیدنونه په سفر ځې څادر دې پرېږده نو روجګۍ راغله تراوې به پې کومه زما جانان پکې مزدور دی نو د ښار مزې خو به د نورو خلکو وینه او د مینې غږ را باندې وکړه نو یو مسافر یم او بل هېڅوک نه لرمه او د مینې غږ را باندې وکړه نو د یارانې لاسونه دواړه درکومه او په نیمه شپه کې دیدن وکړه نو خلکو د وي ستوري نه وایي حالونه ستا په لیدو مې منګی مات شو نو په سترګو ړوند شي اوس ټوټې یې ټولومه غم دې د غاښ له درده زیات دی نو ځکه مې اوښکې د نیازبینو سترګو ځینه ته سبق وایه ما نه پاتې نو ته به افسر شي زه به خاورې ریشمه او دا وایه سبق وایه نو چې ته افسر شي ما به تاله درکوینه خدای کپیل پې مهربان کړي نو چې مسافر یار په چوټۍ راولېږي نه نو او پیغلو باچا ته درخواست وکړو نو ریال دې کم که زلمي کور ته نه راځي نه او روجه په سرې ګرمۍ کې راغله نو جانان به وچې شونډې ګرځي مړ به شینه ما ته د ټانګ ځنګل را یاد شو نو ځکه مې ستا زلفو ته واچول لاسونه ما ته د ټال ځنګل را یاد شو نو ځکه مې ستا زلفو ته واچول لاسونه پرېږده چې غم زما په سر وي نو چې تل یاري د بې وفا ښکلو کومه او زما زړګی ترې نه صبرېږي نو جانان ته چا کړي د صبر تعویذونه او په مرګ دې نه مري جانان خوږ دی نو په رنځ دې پرېوځي چې پوښتنې لی ورځمه روجه د کور کلي مزه کړي نو د پردي ښار څه پښمنې څه ماښامونه او په آخرت به لالې غواړم نو په دې دنیا یې ظالمان نه راکوینه اختر ته سرې نکریزې راوړه نو چې درته سره کم د پستو ګوتو سرونه کته دې اختر له هم رانغلې نو زه به ګنډلې جامې ورته واچومه او ګیله د هېچا په کار نه ده نو په هر سړي باندې انبار وي خپل غمونه یا خو زما په زړه تیاره ده نو یا خو د تمامې دنیا مړه دي مشالونه مخ دې د 1,000,000 روپو دی نو کم اصل خوی دې د پیسې نه دی مینه او لاس دې د زنې لاندې مږده نو ستا به عادت وي ما به روغ لیونی کړي نه